انتظامیه د اړخه په ډیسټریک جیل ډګر کې د بزمی ادب تابعیا شوې وه، او د بزمی ادب ټول امور یې جیلیانو ته سپارلی وو، چې پکې د سټیج نه تر شاعرۍ، اتڼ، منګی رباب او په نورو سرګرمیانو کې جیلیانو د زړه د کومې برخه اخیستې وه. پدی موقع ڈی سی محمد خالد جیلیانو تا پخپل خطاب کی اوی جیل کی انسان تا دا صبر او تحمل سبق ملاوی گی، زکا ہو دا فتح مکی پا مقبانی دا دوارو جہانو سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا صبر او تحمل مظاہر اکلا او دا عام مافے اعلانی اکو. امید لرم چه تاسو با هم پا جیل کی دا صبر او درگزر سبق ستکوئی او بہر پا عملی جون کی با پا دے عمل کوئی دا غی دا اپلیف دا پارکارو کو او دا غی جون چی کلا تاسو گو رئی چی کلا دا مکی فتح کا او دا مکی دا فتح پا موقع باندی آغی چی کم اصول مخی تزان تا کی خود آغا دا مافی اصول آغی دا عام مافی لانو نو پا جون کی ہمیشہ دا پارا دا دو سیزونا چی کم دیگر دا دیر زیاد اہم دی او دی سر جون دو نا بدلی یو چی دے کنا دا ظلم خلاف چی دل دا ظلم خلاف چی دے دا ظلم لاس نیوے کول اسنگا چی پیو حدیث کی دے چی کتاسو دا ظلم خلاف چی دے کنا غا اول خدا غی لاسو چی دے کنا غا رکاو یا دا غی خلاف چی دے کنا غا خبر ہوکے او که خبر ہم نشے کولے نو پزڑے کی ورطبا دوائے جون چی دے کنا چینج کی گی ان پدی یو سیز با دے چی کل انسان چی کم دے کنا دا ظلم خلاف. ڈی سی محمد خالد زیاد اکڑا چی انشاءاللہ ہم دغ رنگ پروگرامات پا ہر میاش تا جیلیانو پا نامکو چی دا دوی ہم دا زندگی پرنگینو کی برخک کی گی. دا کیمرامین امیر غنی سرا سلطان بونیری، بونیر نیوز، ڈگر بونیر.